نن جمعه د 1402 هجری شمسی کال د وګ د میاشتې او دیر شمه نیټه ده چې د 2023 میلادي کال د سپتمبر له 22 سره برابره ده. انور الله ریحان مولا پښتو میډیا څخه تازه ورسته یو مهم خبرونه ترابولم. بسم الله الرحمن الرحیم. ایټالیوي پانګوالو د افغانستان پر قانونو پانګونې ته لیوالتیا ښودلې. د قانون او پټرولیم سرپرست وزیر له ایټالوي پانګوالو د سنگاري ډبرو له متخصص او د نیچرال سټون قراردادي کمپنۍ له رئیس پیرو بتهن سره لیدلی دی. په دې لیدنه کې د قانونو سرپرست وزیر ویلي چې د افغانستان پر قانونو پانګونې ته ښه زمینه او هر ډول اسانتیاوې برابرې شوې دي. پیرو پتهان د افغانستان د قانونو سکتور په برخه کې بهرنیو پانګوالو ته د زمینې او اسانتیاو په برابرولو خوښي ښودلې او د رخام، تراورتین او مرمر ډبرو په برخه کې یې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې ده. د ملګرو ملتونو نننۍ غونډه کې د افغانستان پر وضعیت خبرې کیږي. ټاکل شوی چې نن د ملګرو ملتونو د عمومي غونډې په څنډه کې په افغانستان کې له جنسیتي تبعیض سره د مبارزې تر عنوان لاندې د افغان ښځو د وضعیت په اړه ناسته جوړه شي. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان استازی نصیر احمد فایق ویلي چې دا ناسته به نن د نیویارک پر وخت شاوخوا 3 بجې پیل شي. دا غونډه په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د دایمي استازولۍ لخوا په ملګرو ملتونو کې د مالټا، سویلي افریقا او دومینیکا جمهوریت له دایمي استازولۍ سره په همغږۍ کې رابلل شوې ده. په دې ناسته کې به د بشري حقونو د بېلابېلو ډلو او بنسټونو استازي ګډون ولري. ویل شوي چې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو ځانګړی ریپورټر ریچارډ بینټ او د بشري حقونو د څار سازمان مرستیاله خیدرباره به هم په دغه ناسته کې ګډون وکړي. چین وایي اقتصادي پروژو کې د افغانستان شاملولو لپاره په ګډه کار کوو. د ریاست الوزراء اداري مرستیال د افغانستان لپاره د چین له سفیر جاو شینګ سره په کتنه کې ویلي چې سرپرست حکومت د واحد چین ملاتړ کوي، د چین یو کمربند یو لار پروژه تاییدوي او افغانستان هڅه کوي د مختلفو دهلیزونو له لارې له دې پروژې سره وصل شي. په ورته وخت کې د افغانستان لپاره د چین سفیر جاو شینګ په دغه کتنه کې ویلي چې د چین تاریخي او ښې اړیکې به دوام کوي او د سرپرست حکومت تر حاکمیت وروسته افغانستان په ټولو برخو کې ښه پرمخ روان دی. د چین سفیر همدارنګه په افغانستان کې د سرتاسري امنیت ستاینه کړې او زیاته کړې ده چې د متقابل احترام او نه مداخلې پالیسۍ پر اساس له سرپرست حکومت سره په مختلفو برخو کې همکاري کوي. د چین سفیر سرپرست حکومت ته له خپل لوري د هر ډول همکاریو د ډاډ ترڅنګ ویلي چې دوی په افغانستان کې د دایمي سولې او ثبات پلویان دي او په لویو اقتصادي پروژو کې د افغانستان د شاملولو لپاره په ګډه او مشوره کار کوي. د هیواد پخوانی ولسمشر حامد کرزي او ډاکټر عبدالله عبدالله د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي د ځانګړي استازي له سیاسي مرستیال مارک سپوتل سره لیدلی دي. د حامد کرزي پر ټویټر پاڼه لیکل شوی چې په دې کتنه کې له افغانانو سره د ملګرو ملتونو د مرستو په تړاو خبرې وشوې او افغان نجونو او هلکانو ته د زده کړو زمینې پر برابرولو ټینګار وشو. ښاغلي کرزي په دې لیدنه کې د غراز د افغانستان سره د ملګرو ملتونو له مرستو مننه او د دوام غوښتنه یې کړې ده. ګوتیرش وایي رښتینې سوله هغه مهال شونې ده چې د نړۍ د ټولو وګړو انساني حقونه پر ځای شي. د ملګرو ملتونو سرمنشي وایي سوله په کلي، سیمه او نړۍ کې تر برید لاندې ده او رښتینې سوله هغه مهال ټینګېدای شي چې د نړۍ د ټولو وګړو انساني حقونه پر ځای شي. د سپتمبر 1 د سولې له نړیوالې ورځې سره برابره ده. د راپور له مخې انتونیو ګوتیرش د همدې ورځې په مناسبت د اتریش پلازمینه ویانا کې ویلي دا هغه ورځ ده چې ملګري ملتونه د 24 ساعتونو لپاره په ټوله نړۍ کې د اوربان غوښتنه کوي او تمه کوي چې یوه ورځ نړۍ کې د تاوتریخوالي د پای شاهد واوسي. هغه ویلي رښتینې سوله هغه مهال شونې ده چې د نړۍ د ټولو وګړو انساني حقونه پر ځای شي. هغه زیاته کړې د سولې نړیواله ورځ په داسې حال کې نمانځل کیږي چې روان کال د سیاسي، اقتصادي، ټولنیزو او اقلیمي ستونزو له امله تر بل هر وخت ډیر خلک د خپل کور کلی پریښېدو ته اړ ایستل شوي دي. هغه زیاتوي چې اورلګېدنې، سیلابونه، د ځمکې د تودوخې ډیرېدل، غربت، نابرابري، بې انصافي، بې باوري، تعصب او توپیرونه هغه لاملونه دي چې سوله ګواښوي. هغه ویلي سوله یوازې د حکومتونو مسؤلیت نه دی، سوله په ټولو پورې اړه لري. دلته چې موږ نن راټول شوي یو سوله په کلي، سیمه او نړۍ کې تر برید لاندې ده.
دغه راز ناسم معلوماتو هم د خلکو په ذهنونو کې د سولې پر وړاندې کرکه پیدا کړې. دلته هلته یو په بل پسې د خال خال جګړو زهر نړۍ اغیزمنه کړې چې له کبله یې د میلیونونو انسانانو ژوند ګواښول کېږي. د خلکو ښیرازي او بشري حقونه تروړل شوي، نو که موږ ټول سره لاسونه ورکړو د دغه حالات مخه نیولی شو. د کرکټ نړیواله درجه بندي شل اوریزو کې راشد خان لومړی او مجیب څلورم شوی. د کرکټ نړیوالې شورا په تازه درجه بندۍ کې راشد خان د شل اوریزو سیالیو په توپ اچونه کې لومړی مقام خپل کړی. مجیب او محمد نبی هم په لس غوره لوبغاړو کې راغلي دي. د کرکټ نړیوالې شورا د وجې په دیرشمه د ټیسټ کرکټ یو ورځنیو او شل اوریزو نړیوالې درجه بندۍ اعلان کړی دی. په ټیسټ سیالیو کې د نیوزیلینډ ویلیمسن په توپ وهونکو کې لومړی، د هندوستان اشوین په توپ اچونکو کې لومړی، او د هند جدیجا په آل راونډرانو کې لومړی مقام خپل کړی دی. په یو ورځنیو سیالیو کې په توپ وهنه کې د پاکستان بابر اعظم لومړی، په توپ اچونه کې د هند محمد سراج لومړی، او په آل راونډرانو کې د بنګلادیش شکیب الحسن لومړی مقامونه ګټلي دي. دغه راز د افغانستان محمد نبی بیا په آل راونډرانو کې دریم مقام خپل کړی دی. او په وروستي خبر کې به واورئ، پرا او زابل کې د څه باندې 22 میلیونه افغانیو په لګښت پروژې پیل او بشپړې شوې. ځایي مسؤلین وایي چې په پرا او زابل ولایتونو کې د څه باندې 22 میلیونه افغانیو په لګښت د بیا رغونې پروژې بشپړې او پیل شوې. د پرا د اطلاعاتو او کلتور رئیس مولوی عبدالحی سباون وایي چې د دغه ولایت په خاک سفید ولسوالۍ کې د پاکو اوبو رسولو یوې پروژې چارې پیل شوې. هغه زیاته کړې دا پروژه د یادې ولسوالۍ د دیوار سرخ کلي کې د کلیو پراختیا او بیا رغونې ریاست تر څارنې او نظارت لاندې ترسره کیږي. سباون زیاتوي، له یادې ذخیرې چې 8 میلیونه افغانۍ لګښت پرې راځي، 460 کورنۍ ته پاکې اوبه برابرېږي. د یو بل خبر له مخې، د زابل سیمه ییزو چارواکو د دغه ولایت په دوو ولسوالیو کې د دوو چیک ډیمونو جوړېدو او ګټې اخیستنې ته له سپرل کېدو خبر ورکړی دی. دا یاد زابل د کلیو پراختیا او بیا رغونې رئیس مولوی حکمت الله وویل د دغه ولایت په شینکی او اټغر ولسوالیو کې د 14.5 میلیونه افغانیو په لګښت دوه چیک ټیمونه جوړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. د نوموړي په وینا، یادې پروژې د ایچ آر ډي موسسې په مالی او تخنیکي ملاتړ د یوه کال په موده کې بشپړې شوې دي. د یادونې دا د کلیو پراختیا او بیا رغونې او پراختیا وزارت له دې مخکې هم دا هیواد په نور ولایتونو کې دې ته ورته چیک ډیمونه جوړ کړي وو. د پښتو میډیا یوټیوب چینل درنو لیدونکو، له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه وروستي او مهم خبرونه هم دومره وو. که غواړئ د نړۍ له تازه مهم او دقیق خبرونو له هر چا وړاندې باخبر شئ، نو د پښتو میډیا یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا هم په پاک او مهربانه څښتن تعالی سپارم. هر چیرې چې یاست، ښاد او آباد اوسئ.